بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، کې پاتلایما نن سره وډکه شانتی ویډیو شیر کول غوړم. دا وورو غنه بعد به بیا خپل خبري ور باندې کو. نما کو نور کړه دانتا ملګرو، دا ویډیو تاسو ته ولی دل دې ویډیو کې چې کوم رقم ته الفاظ استعمال شوی دی، یقینا زما په خولی او زما ذهن ته کومه دی دا الفاظونه نه مني، هسې د کوم سینګار کړی دی. یقینا ډېره د افسوس خبره دی زموږ د پښتو د پښتو معاشرې دپاره. یو سینګار به کومه دی دا ګانه کړی وي، دې سره زموږ څومره هم پښتانه سینګران دي د هغو سره بدنامي کېږي. نو زه د سینګار ته هم دا یو ریکوست کوم چې پلیز مهرباني وکړو د پښتو او د پښتو معاشرې دپاره یو داسې ښه میسج چې کومه دی هغه تاسو په سوشل میډیا باندې پیلو کړو، چې هغه نه نور خلک چې کومه دی پیدا واخلي، او که بیا په سوشل میډیا باندې بیا د پښتو په زبان کې او د پښتو په جامې کې یقینا دا شی الفاظونه استعمالیږي، دا زموږ دپاره ډېره د افسوس خبره دی. او دې سره سره څومره هم شاعران دي چې هغه دا رقم ته چې کومه دی مصرې یا کړې یا ټفی لیکي، نو هغو شاعرانو ته هم زموږ دا یو ریکوست دی چې مهرباني وکړو د خپل د پښتو د خپلې د پښتو د ژبې دپاره تاسو یو خدمت وکړو. د یو شاعر د وجې نه چې کومه دی ټول د پښتنو شاعران چې کومه دی هغه دې سره بدنام شي. دې سره سره هغو پښتنو ته هم موږ دا یو ریکوست کوو چې څا یو سینګار حکومت دی هغه داسې الفاظونه په ویډیو کې استعمال کړو زموږ پښتانه بیا دا ویډیو ډېره په فخر سره حکومت دی په سوشل میډیا باندې شیر کوي، په میسنجرو باندې حکومت دی فیلو کوي، په انسټاګرام هر یو ویب سایټ باندې حکومت دی دا غانه بیا حکومت دی مو اوریدلی شو. هغو پښتنو ته هغو ځوانانو ته هم زموږ دا یو ریکوست دی چې کله هم یو داسې پیغام راشي په سوشل میډیا باندې چې هغه کې د پښتون بې عزتي وي، هغه کې د پښتون بې عزتي کېږي، نو مهرباني وکړو دا شی پوسټ حکومت دی تاسو هایډ کوو یا دا پوسټ حکومت دی تاسو ډایرکټ ډیلیټ کوو، نو دا حکومت دی تاسو ما شیر کوو. څومره هم مینوال دي، څومره هم زموږ ملګری دي، دا ویډیو سره زیات نه زیات شیر کړو چې هر یو پښتون ته دا ویډیو ورسیږي. دا آینده لپاره حکومت دی دا شی ګانې دا شی شهرونه زموږ په معاشرې کې رونه دي. کمونه هم څه غلطي شوي زه د نما سره سره مفي غواړم. نو ما ته راکوئ اجازه د لوی لاپه.